أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. غلبت الروم. روميان يعني دي روم امبراطوري بنيج. في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. دي هواد كي مغلوبة شويدا او لخبل دغ مغلوب والينا وروستا با پتو کلونو كي دننا هغوي برلاسيشي. في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. يوازد الله واك دا مخك هم أو پورستك هم أو هغب هغب رزوي چه مسلمانان خوشالي وكري. بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. ده الله په بخل شوی بری باندې الله مرسته په برخه کوي چاته چې خوښ شي او هغه بر لاسه او رحم لرون کوي. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن اكثر الناس لا يعلمون. دا وعده الله کړی ده الله هیڅ کله له خپلې وعدې څخه تخلف نه کوي خو زیاتره خلک نه پوهېږي. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. خلق یوازې د دنیا د ژوند په ظاهري اړخ باندې پوهېږي او له آخرت نه په خپله همغوی غافل دي. ولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. ایا هغوی کله په خپل ځان کې غور او فکر نه دی کړی؟ الله ځمکه او آسمانونه او هغه ټول شیان چې د هغو په منځ کې دي په حقه او د یوې ټاکلې مودې لپاره پیدا کړي دي خو زیاتره خلک د خپل پروردګار له ملاقات نه منکر دي. اولم یسیرو فی الارض فینظرو کیف کان عاقبت الذین من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. او آیا دغه خلک کله په ځمکه کې ګرځېدلي راګرځېدلي نه دي چې دوی ته د هغو خلکو عاقبت په نظر ورغلی وای چې له دوی نه مخکې تیر شوي دي؟ هغوی له دوی نه زیات قوي وو. هغوی ځمکه ښه سپړلې وه او هغه یې دومره ودانه کړې وه چې دوی هغومره نه ده ودانه کړې. هغو ته د هغو پیغمبران له څرګندو نښانو سره راغلل. نو الله خو پر هغو باندې ظلم کوونکی نه و خو هغو خپله په خپل ځان ظلم کاوه. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. په پای کې د هغو خلکو عاقبت چې بدی یې کړې وي ډېر بد شو ځکه چې هغو د الله آیتونو ته د دروغو نسبت کړی و او په هغو پورې ملنډې وهلې. الله يبدا الخلق ثم يعيده ثم اليه ترجعون.
همدا الله د هستونی پایل کوي، بیا به همغه د هغې اعاده کوي، بیا به د همغه لوري ته تاسې ورستانه شئ. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. وكلا چه هغا ساعات يعني قيامت برپاشي بهغا ورز بمجرمان هك پك پاتشي. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ده هغو پانگیرل شو شریکانو که به هیچ چوک ده هغو سپارخگر نوی او هغوی به لخپلو شریکانو چخه منکر شی. یوم تقوم الساعت یوم اذین یتفرقون. فکوم ورز چه هغا ساعت برپاشی پا هغا ورز با طول انسانان پا بیلا بیلو دلو ویشل شی. اما الذین آمنوا وعملوا الصالحات فهم کوم کسانو چې ایمان را وړی دی او ښه عملونه یې کړي دي هغوی به په یو باغ کې خوښ خوشحاله وساتل شي. اما الذین کفروا وکذبوا بآیاتنا ولقاء الآخرة فأولئک فی العذاب محضرون. او کوم کسان چې کافر شوي دي او زموږ آیاتونه او زموږ ملاقات یې دروغ ګڼلی دی هغوی به په عذاب کې حاضر کړی شي. سبحان الله حین تمسون وحین تصبحون. نو الله په بیګا او سبا کې په پاکۍ یاد کړئ، یعنی د ماښام مالی او سهار مالی. له الحمد فی السماوات والارض وعشیا وحین تظهرون. په آسمانونو او ځمکه کې د همغه لپاره ثنا ستاینه ده او د هغه تسبیح وکړئ مازیګر او کله چې پر تاسې د ماسپښین وخت راځي. یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ویحیی الارض بعد موتها وکذلک تخرجون. هغه له مړي نه ژوندی راباسي او له ژوندي نه مړی راباسي او ځمکې ته د هغې له مرګه وروسته ژوند بخي. په همدې توګه به تاسې هم د مرګ له حالت نه راویستل شئ. ومن آیاته ان خلقکم من تراب ثم اذا انتم بشر تنتشرون. ده هغل نکانون داده چه هغل تاسی لخوری چخه پیدا کری نو تاسی بشار یاست چه پناتا پی دول پز مکه که خوریه گی. و من آیاته ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنو الیها و جعل بینکم مودتا و رحمه ان فی ذلك لآیات لقوم یتفکرون. او ده هغه له نکانو څخه بله دا ده چې هغه ستاسې لپاره همدا ستاسې له جنس نه مېرمنې پیدا کړي تر څو چې تاسې له هغو سره آرام ترلاسه کړئ او ستاسې ښځې او خاوند په منځ کې مینه او خواخوږي پیدا کړه. په باوري ډول په دې کې د هغو خلکو لپاره ډېرې نښانې دي چې غور او فکر کوي. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. او ده غل نکانو څخه د آسمانونو او ځمکې پیدایښت او ستاسې د ژبو او ستاسې د رنګونو بېلابېل والی دی. په باوري ډول په دې کې د پوهانو لپاره ډېرې نښانې دي. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. او ده هغه له نښانو څخه د شپې او ورځې ستاسې ویده کېدل او ستاسې د هغه د فضل لټول دي. په باوري توګه په دې کې د هغو خلکو لپاره ډېرې نښانې دي چې په غور سره اوري. من آیاته یریکم البرق خوفا وطمعا وینزل من السماء
يحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. او ده هغل نکانو چخ داده چه هغا تاسی تا دبریخنا دزلا درخی لویر سرا هم او لتم او امیدواری سرا هم او لآسمان او بو روی بیاده هغو پوسیل از مکت ده هغیل مرگ وروست جوند بخی پا باوری دول پا دی که ده هغو خلکو لپار دیر نکانی دی چه لپوه نکار اخی. من آیاته ان تقوم السماء ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. او ده هغل نخانو چه داده چه آسمان او زمک ده هغل پو حکم پین دی بیا تنگه چه هغل تاسی تل زمکی نبلن دارکڑا فقط پا همدی یوان نعرب تاسی پناتا پی دول راوزی. له من في السماوات والأرض كل له قانتون. فأسمانون أوزمك كي چهر توك دي ده غبان ده غاندي طول ده مغد فرمان تابع دي. هو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هماغ الزات چې د هستونی پیل کوي بیا به هماغ د هغې اعاده وکړي او دا د هغې لپاره لا زیاته آسانه ده. په آسمانونو او ځمکه کې د هغه صفت تر ټولو لوړه دی او هغه برلاسی او د حکمت څښتن دی. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. غد تاسي تبخبل همدا ستاسي لزات نايو مثال راولي آيا ستاسي لهو غلامان تخا چه ستاسي پا ملکیت کی دي زين غلامان داسي هم شتا چه زمون پا در کرای شوی مال او شتمنی که لتاسي سر مساوی برخوالوی او تاسي لهوغونا همغا سي وویریگی لکتنگ چه پخبلو منزو که لخبلو سیالانو نوویریگی په دې ډول موږ آیاتونه څرګند وړاندې کوو د هغو خلکو لپاره چې له پوهې نه کار اخلي. اتبع الذين ظلموا اهواءهم بغير علم فمن يهدي من اضل الله وما لهم من ناصرين. خو دغه ظالمان بې پوهې او ادراکه په خپلو انګیرنو پسې خوځېدلي دي او څوک هغه چا ته لار ښودلی شي چې الله هغه ګمراه کړی وي د دغسې خلکو خو هیڅ مرستندوی نشي پیدا کیدلی. اقم وجهک للدین حنیفا فطرت الله التي فطر الناس علیها لا تبدیل لخلق الله ذلك الدین القیم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. اي پیغمبره لخپلو پیروانو سره دی په ولوري کې دو سره خپل مخ د دغه دین خواته برقرار وساته پر هغه فطرت محکم شه چې پر هغه باندې الله تعالی انسانان پیدا کړی دي. د الله جوړ کړی ساختمان نشي بدلېدای. همدغه بیخي سم صحیح دین دی خو زیاتره خلک نه پوهیږي. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. تینگو سی پا دی خبر بانده ده الله لوری تا رجوع کون کی او لحغ نووی ریگی او المنز قائم کری او مکی گی لحغ مشرکانو چخا چه. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب لديهم فرحون. هغوی خپل دین بیل کړی دی او په ډلو ویشل شوي دي او له هرې یوې ډلې سره چې څه دي په همغې کې هغه خوشحاله ده.
إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. د خلکو حال دا دی چې کله هغوی ته تکلیف رسیږي نو د خپل پروردګار لوري ته پروژو کولو سره هغه بولي، بیا کله چې هغه د خپل رحمت یو څه خوند په هغو باندې څکي نو په ناڅاپي ډول له هغو نه ځینې خلک په شرکولو لاس پورې کوي. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ترڅو چې زموږ د کړي احسان ناشکري وکړي، ښه نو مزې چرچې وکړئ، ډېر ژر به در معلومه شي. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. آیا موږ کوم داسې سند او دلیل پر دوی باندې نازل کړی دی چې د هغه شرک په رښتینولۍ باندې شاهدي وایي چې دوی کوي؟ تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. کله چې موږ په خلکو باندې د رحمت خوند څکو نو هغوی ورباندې ویاړیږي، او کله چې د هغوی له خپلو کړو وړو نه پر هغوی باندې بلا راځي نو یو څه ناڅاپه هغوی ناامیده کیږي. ولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. آیا دغو خلکو نه دي لیدلي چې همغه الله روزي پراخوي چاته یې چې خوښه شي او تنګوي یې چاته یې چې خوښه شي؟ په باوري ډول په دې کې د هغو خلکو لپاره ډېرې نښانې دي چې ایمان راوړي. آتِ ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. نو اے مومنا، خپلوان ته د هغه حق ورکړه او مسکین او مسافر ته د هغه حق ورکړه. دا کړنلاره د هغو خلکو لپاره ډیره غوره ده چې د الله خوښي غواړي او همغوی فلاح موندونکي دي. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. کوم سود چې تاسې ورکوئ تر څو چې د خلکو په مالونو کې په ګډېدلو سره هغه زیات شي، د الله په نزد د هغه نه زیاتېږي. او کوم زکات چې تاسې د الله د خوښۍ ترلاسه کولو په اراده ورکوئ، د همغه ورکوونکي په حقیقت کې خپل مال زیاتوي. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. همدا الله دی چې تاسې پیدا کړئ، بیا یې تاسې ته روزي درکړه، بیا به هغه تاسې ته مرګ درکړي، بیا به هغه تاسې ژوندي کړي. ایا ستاسې له انګیرل شوو شریکانو څخه کوم یو داسې شته چې له دغو چارو څخه کومه یوه هم وکړي؟ پاک دی هغه او ډېر لوړ اوچت دی له هغه شرک نه چې دغه خلک یې کوي. په وچه او لمده کې فساد برپا شوی دی، د خلکو د خپلو لاسونو په عملونو سره، تر څو چې په هغو باندې د هغو د ځینو عملونو خوند وڅکي، ښایي چې هغوی راوګرځي. سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. ای پیغمبر، دوی ته ووایه چې په ځمکه کې وګرځئ، وګورئ چې د مخکې تیرو شوو قومونو عاقبت څه شوی دی. له هغو نه زیاتره مشرکان. اقم وجهک للدین القیم
يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. نو ای پیغمبره خپل مخ په کلکه د دغه ریښتوني دین لوري ته برقراره کړه، مخکې له دې چې هغه ورځ راشي چې د هغې مخنیوی په هیڅ صورت د الله لخوا نشته دی. په هغه ورځ به خلک تیت پراک یو له بله بیل شي. څوک چې کافر شوی دی د هغه د کفر و بال پر همغه باندې دی، او کومو خلکو چې نیک عمل کړی دی هغوی د خپل ځان لپاره په جنت کې ځایونه برابروي. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. ترڅو چې الله ایمان راوړونکو او نیک عمل کوونکو ته په خپل فضل سره مکافات ورکړي، دا باوري ده چې هغه کافران په هیڅ ډول نه خوښوي. ومن آیاته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ده غل نکانون داده چه هغه زیرای ورکون کی بادون لیگی او لخپل رحمت نستاسی ده مستفید گرزولو لپاره او ده غرض لپاره چه کشتی ده هغه پا حکم بوچ لیگی او تاسی ده هغه فضل ولتوی او ده هغه شکر ویستون کی شی. لقد ارسلنا من قبلك رسلا الى قومهم فجاؤوهم بالبینات فانتقمنا من الذي او موږ له تاسو څخه مخکې پیغمبران د هغو قوم ته ولیږل او هغوی له روښانه نښانو سره هغوی ته راغلل، بیا چې چا جرم وکړ له هغو نه موږ غچ واخیست او پر موږ دا حق و چې موږ له مؤمنانو سره مرسته وکړو. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. همدا الله دی چې بادونه لیږي او هغه وریځې راپورته کوي، بیا هغه دغه وریځې په آسمان کې څنګه چې خوښه شي خوروي او برغنډ برغنډ یې ویشي. بیا ته ویني چې د باران څاڅکي له وریځې نه راورېږي. دغه باران چې کله الله پاک له خپلو بندګانو نه په چا باندې غواړي وی اوروي، نو هغوی په ناڅاپي ډول خوښیږي او خوشحالي کوي. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. بداسې حال کې چې هغوی د باران له نازلېدلو نه مخکې ناامیده کېدل. انظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ګوره د الله د رحمت نښانې چې مړه ځمکه هغه په څه ډول راژوندی کوي. په یقیني توګه هغه د مړو ژوندي کوونکی دی او هغه په هر څه باندې قادر دی. او که موږ داسې باد ولیږو چې د هغه په اثر هغوی خپل کښتونه مړاوي ژیړ ومومي، نو هغوی کفر غوره کوي. انک لا تسمع الموتا ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرین. ای پیغمبره، ته مړي نشې اورولی، نه هغو کڼو ته خپل غږ اورولی شې چې شاړ وي روان وي. وما أنت بهاد العمي عن ضلال
تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. نت په فکر ړاندل ګمراهۍ نه راویستلی شي، نه هغو ته سمه لاره ښودلی شي. ته خو یوازې همغو ته اورولی شي چې زموږ په آیاتونو باندې ایمان راوړي او مننې ته یې سر ټیټوي. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. الله پاک هغه ذات دی چې تاسې د کوچني توپ په کمزورې بڼه پیدا کړي، بیا له هغې کمزورۍ نه وروسته یې تاسې ته قوت وروباښه، بیا له هغه قوت نه وروسته یې تاسې کمزورۍ او زوړوالي ته ورسولئ. هغه چې هر څه غواړي پیدا کوي، هغه په هر څه پوهېدونکی، په هر څه باندې قدرت لرونکی دی. يوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. او کله چې هغه ساعت برپا وي، نو مجرمان به د قسمونو په خوړلو سره ووایي چې موږ له پوره یو ساعت نه زیات نه یو ځنډېدلي. په همدغه ډول هغوی د دنیا په ژوندانه کې له حق نه اړولي ګرځېدل. قال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. حکم کسان چې له علم او ایمان څخه مستفید ګرځول شوي دي، هغوی به ووایي چې د خدای په لیکنه کې خو تاسې د حشر تر ورځې پورې په مودو مودو ځنډېدلي. اوس دا همغه د حشر ورځ ده، خو تاسې نه پوهېدلی. يومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. نو دا به همغه ورځ وي چې په هغې کې به ظالمانو ته د هغو عذر وړاندې کولو هیڅ ګټه ونه رسوي، او نه به ورته د بښنې غوښتلو لپاره وویل شي. ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. من په دې قرآن کې خلق راز راز پوهولي دي. ته که هره نکانه راوړي کومو خلکو چې له منلو نه انکار کړی دی، هغوی به همدا ووایي چې تاسې په باطل باندې. ذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فديتوغ الله ده هغو خلقو پر زلون بانده مهر وهي چه بعلم دي. اصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. نو اي پیغمبر صبر وکړه، په یقیني توګه د الله وعده رښتیانۍ ده، او هیڅکله دې هغه خلک تا بې ثباته ونه مومي چې باور نه کوي.